صرف یو درې شعر وایم چې تا د انا له وجې ما نه شکایت نه کوو ځکه خو ما درته د اسم وضاحت نه کوو او هلته کې یو سړي نامه د نفرت نه پیژنده چېرته چې یو سړي په نوم محبت نه کوو او صدر صاحب ما خو ټول عمر د خپل پلار د خپو تلي ښکل کړي ما خو ټول عمر د خپل پلار د خپو تلي ښکل کړي نو بیا په څه وجه بچو زما عزت نه کوو پسې وینې د خپل رور هم سکی شم هغه جنۍ د بل چا سن کېدی شي کتاب روح کې بیا مې ولاړې دي د چا په انتظار روح کې ماتې مدام دا ستا غوښتلو لره سوال کړی دی ما همیشه وړي جانانه تر مزار روح کې ماتې مدام دا ستا غوښتلو لره سوال کړی دی ما همیشه وړي جانانه تر مزار روح کې د خپلو اوښکو قافلو سره په لاره ځمه جانانه کډې وړمه ستا د زړه له ښاره ځمه په خپل غربت لکیرې مخ راته ښکارېږي پکې د خپل نصیب مې د په لاسو کې هنداره ځمه د دغې یو سړي په سترګو کې قرار وینمه زه دغې چمته د دې یو سړي دپاره ځمه زما په تمه د راتلو مازدیګر مه ودرېږه زما په تمه د راتلو مازدیګر مه ودرېږه توره تیاره وي چې واپس د بل له کاره ځمه انعام تل په زندګۍ کې دا تضاد لرمه زه د چا حسن پسې نه ځم تر کرداره ځمه انعام تل په زندګۍ کې دا تضاد لرمه زه د چا حسن پسې نه ځم تر کرداره ځمه مینه دې ورکه شي سړي له غم په زور جوړوي د چا یادونو له په خپل زړګي کې کور جوړوي تودې تودې اوښکې د مخ بازار ته ځکه راوړم تودې تودې اوښکې د مخ بازار ته ځکه راوړم زړه لیونې مې ترې زخمونو له ټکور جوړوي هغه به څه د خپل منزل تر حده ورسیږي هغه به څه د خپل منزل تر حده ورسیږي څوک چې رهبر د لارې تللو له شمکور جوړوي سمې هجران چاړه مرایله په وصال یخې ده سار مانونه مې پړنګ وجود کې شور جوړوي سمې هجران چاړه مرایله په وصال یخې د سار مانونه مې پړنګ وجود کې شور جوړوي څه ستا د لوړ نظر د بامه را پرېوتې یمه څه تهمتونه مې په سپینه لمن تور جوړوي څه ستا د لوړ نظر د بامه را پرېوتې یمه څه تهمتونه مې په سپینه لمن تور جوړوي یو خو لښکرې کړي انعامه بېلتانه راپسې بل د غربت پیټې ملا په اوږو زور جوړوي ډېره مننه دوه شعره دي چې د ګل په پاڼو کې شوخي د پسرلي نشته دی یا درمان صاحب د ګل په پاڼو کې شوخي د پسرلي نشته دی په یوه پوله هم یارانو مات بنګړي نشته دی د ګل په پاڼو کې شوخي د پسرلي نشته دی په یوه پوله هم یارانو مات بنګړي نشته دی اوس پکې ځکه د الفت سندرې نه وایي څوک اوس پکې ځکه د الفت سندرې نه وایي څوک اوس په دې ښار کې څوک د مینې لیونې نشته دی ډېره مننه یو لنډیز دی چې سترګې چې یو بل ته هندارې نشي عزیز لالا سترګې چې یو بل ته هندارې نشي جذبې د مینې به بیدارې نشي سترګې چې یو بل ته هندارې نشي جذبې د مینې به بیدارې نشي اوښکې په زړه کې مې ایسارې نشي اوښکې په زړه کې مې ایسارې نشي خو د لیمو نه راګوزارې نشي اوښکې په زړه کې مې ایسارې نشي خو د لیمو نه راګوزارې نشي تصویر دې واغستو خو خیال به کوې تصویر دې واغستو خو خیال به کوې چې په بڼو درنه نوکارې نشي تصویر دې واغستو خو خیال به کوې چې په بڼو درنه نوکارې نشي وکیل صاحب کم چې بېلارې دي په لار بشي خو کم چې بېلارې دي په لار بشي خو دغه په لار درنه بېلارې نشي کم چې بېلارې دي په لار بشي خو دغه په لار درنه بېلارې نشي شپه پکې تېره شي سحر شي تنها شپه پکې تېره شي سحر شي تنها زما د زړه سړکې قلارې نشي زما د زړه سړکې قلارې نشي مننه یو ګوټ کې به رڼا نوره تیاره وه داسې وختو یو ګوټ کې به رڼا نوره تیاره وه داسې وختو زمونږ کره به صرف یوه ډیوه وه داسې وختو یو ګوټ کې به رڼا نوره تیاره وه داسې وختو
زمونږ کره به صرف یوه ډیوه وه داسې وخت و پړده وه ورته یاره د زړو بوجو ځوړنده پړده وه ورته یاره د زړو بوجو ځوړنده زمونږ د کور به ماته دروازه وه داسې وخت و پړده وه ورته یاره د زړو بوجو ځوړنده زمونږ د کور به ماته دروازه وه داسې وخت و دا نن چې پې پخه بنګله ولاړه ده هم دلته دا نن چې پې پخه بنګله ولاړه ده هم دلته د خاورو سکچه غوندې کوټه وه داسې وخت و دا نن چې پې پخه بنګله ولاړه ده هم دلته د خاورو سکچه غوندې کوټه وه داسې وخت و د هاړ په مازدیګر به ورله پیغلې تلې وبوله د هاړ په مازدیګر به ورله پیغلې تلې وبوله د کلي هغه بر سر کې چې نه وه داسې وخت و د هاړ په مازدیګر به ورله پیغلې تلې وبوله د کلي هغه بر سر کې چې نه وه داسې وخت و پاګلم لیونی وم په سارا به ګرځېدمه پاګلم لیونی وم په سارا به ګرځېدمه اکثره به مې په غره کې چېرته شپه وه داسې وخت و او دا ټول کلی خبر و زما ستا له محبته دا ټول کلی خبر و زما ستا له محبته په هر کور کې زما او ستا قصه وه داسې وخت و مننه شلغاتې پټپټونې چې کول مو تا ته یاد شي شلغاتې پټپټونې چې کول مو تا ته یاد شي زما او ستا به تل یوه پره وه داسې وخت و تنها داسې لنډ تنګ ژوند مو تېر کړی دی قسم دی تنها داسې لنډ تنګ ژوند مو تېر کړی دی قسم دی یو وخت به ډوډۍ وه او بل به نه وه داسې وخت و ډېره مننه دا ملګري دی 3 شعرونو غوښتنه کوي صدر صاحب که اجازه دي مسافرۍ احساسات دي ډېرو ملګرو به اورېدلي خو بیا هم به هر حال د ملګرو مینه ده چې جوړ کړی و بچو را پسې شور په دروازه کې جوړ کړی و بچو را پسې شور په دروازه کې نو زړه شو رانه پاتې د خپل کور په دروازه کې جوړ کړی و بچو را پسې شور په دروازه کې نو زړه شو رانه پاتې د خپل کور په دروازه کې وی ورک دي داسې مال شي چې د کوره پسې ورک شي وی ورک دي داسې مال شي چې د کوره پسې ورک شي جړا جړا کې ووې راته خور په دروازه کې وی ورک دي مننه وی ورک دي داسې مال شي چې د کوره پسې ورک شي جړا جړا کې ووې راته خور په دروازه کې ویلي زه بچیا په الله باندې دې سپارم کاکاجي ویلي زه بچیا په الله باندې دې سپارم په دواړه مخه ښکل کړم خپلې مور په دروازه کې ویلي زه بچیا په الله باندې دې سپارم په دواړه مخه ښکل کړم خپلې مور په دروازه کې یو لالا دا وخت داسې راغلی چې هر خوا نفس نفسي ده دا وخت داسې راغلی چې هر خوا نفس نفسي ده زه ځکه خپنیولی شوم د رور په دروازه کې دا وخت داسې راغلی چې هر خوا نفس نفسي ده زه ځکه خپنیولی شوم د رور په دروازه کې د چم خلک خبر دي یسې نه چې څوک دي ویني د چم خلک خبر دي یسې نه چې څوک دي ویني چې ونه درېږې ما ته ګورئ نور په دروازه کې وننه وی راشه یا تنها لږ کوی سوري ته د مشه وی راشه یا تنها لږ کوی سوري ته د مشه وربلې کړو په مخ باندې را خور په دروازه کې ډېره مننه مونږ مینه نه ده کړې مونږه کاروبار کړی دی مونږه خاندلي دي هغه هم ګوټ کې پټ په پټه مونږه جړا کړې ده ویر مو په ناتار کړی دی اوس نه رغېږمه نه مړېږمه رنځېږمسې کلي کې وګرځئ چې چا راته ازار کړی دی او دغه بالکل تازه غزل دی بخښنه غواړم که غلطېږم چې په ځان کانې کومه ښې کومه په ځان کانې کومه ښې کومه او جي نشې کومه ښې کومه او تا ته دوا کوم ښه ډېره دوا ځان ته خیرې کومه ښې کومه هلته شراب وڅکمه او سم وڅکمه یې دې خوا توبې کومه ښې کومه نن خو دې غر ته خیجم دې له خیجم یو څو ټپې کومه ښې کومه مننه نن خو دې غر ته خیجم دې له خیجم یو څو ټپې کومه ښې کومه صاحبه ستا په خوښه ستا دپاره تورې جامې کومه ښې کومه او دغه وړوکې غوندې نظم دی چې ما چېرته نظم نه دی ویلی او نه وام ځکه چې زما نه نظم بیا ګډوډېږي خو شاټ نظم دی ډېر وړوکې چې زما احساس په درته هله وشي
زما احساس په درته هله وشي چې زما کلي زما چم ته راشي زما کوڅې ته راشي او بیا دروازې ته راشي ما ته زنځیر ووهي څوک را بهر شي دله ته ترې پوښتنه وکړي چې صاحب شته او که نه درته دا ووایي ډېر وارخطا ووایي بیا په ژړا ووایي ته ولې اوس رالې خو پخوا مړ شوې نو زما احساس به درته هله وشي. ډېره مننه.